درنو کتون کو سلام ستړي مشي وخت نو په خیر ده نن ورځ سو تازه مهم خبرونو ته مو خراق لاست وایم. عمران خان وایي اشرف غني زموږ بدنامي وکړه، طالبان زموږ خپل خلک دي. کابل کې پر ظواهري د امریکا د ډرون برید په غبرګون کې د پاکستان پخوانی لومړي وزیر عمران خان ویلي چې پاکستان باید امریکا ته د خپل هوایي حریم اجازه نه وای ورکړې او دا کار هیڅ ښه ونه شو. هغه زیاته کړې پخوانی ولسمشر اشرف غني زموږ ډېره بدنامي کړې وه او ډېرې ملامتۍ را باندې اچولې وې، مګر د کابل اوسنی رژیم زموږ خپل دی او باید ناراضه یې نه کړو. د ملي سرود خپریدل طالبانو په پکتیکا کې شاعر او لیکوال نیولې دي. پکتیکا کې ځایي سرچینې وایي چې طالبانو په دغه ولایت کې یو شاعر او لیکوال نیولې دي. دا شاعر او لیکوال فاتح جان پښتین نومېده او پنجشنبه د زمري پر 14مه د پکتیکا په برمل ولسوالۍ کې نیول شوی دی. سرچینې زیاتوي پښتین وروسته له هغې ونیول شو چې درې ورځې وړاندې یې په دغې ولسوالۍ کې د کرکټ یوې لوبې پر مهال ملي سرود خپور کړی و او درې رنګه بیرغ یې له ځان سره درلود. نوموړی دمګړۍ بندي دی او طالبانو تر اوسه د هغه د نیولو په اړه څه نه دي ویلي. د برمل ولسوالۍ اوسیدونکو له اړوندو ځایي طالب مسؤلانو غوښتي چې ژر تر ژره نوموړی آزاد کړي. سیګار وایي امریکا تیره یوه کال کې افغانستان سره 800 میلیونه ډالر مرسته کړې ده. د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا د سار ځانګړې اداره یا سیګار وایي چې له تیر یوه کال راهیسې هیواد له افغانستان سره د شاوخوا 800 میلیونه ډالر مرسته کړې ده. د سیګار مشر جان سوپکو په یوه مرکه کې ویلي چې که څه هم تیر کال له افغانستان څخه ټول امریکایي ځواکونه وتلي، خو بیا هم دوی له افغانستان سره په بېلابېلو بشري برخو کې شاوخوا 900 میلیونه ډالر مرسته کړې ده. د سیګار مشر ویلي اوس هم امریکا په افغانستان کې خپلې ګټې لري او بله دا چې اوس هم افغانان مرستو ته اړتیا لري. د سوپکو په وینا افغانستان سره شوې ډېرې مرستې له لوږې سره مخامخ شوو خلکو ته رسېدلې او یوه برخه یې پر روغتیایي چارو لګول شوې ده. سیګار دغه راز د امریکا کانګرس ته په یوه تازه استول شوي راپور کې ویلي چې د افغانستان د نفوس 92% خلک د خوړو له کمښت سره مخامخ دي او مرستو ته اړتیا لري. ایران کې د سیلابونو له امله د وژل شوو افغانانو مړې موندل شوي. ایراني رسنۍ وایي د دغه هیواد د پلازمېنې په شمال کې په سیل کې د 23 تنو بې درکه شوو کسانو مړې موندلې دي چې د هغو په منځ کې 15 تنه افغانان دي. د تهران د امامزاده داود په سیمه کې تېره اونۍ لسګونه تنه سیلابونه له ځان سره یوړل. ایراني رسنیو د تهران ولایت د پولیس چارواکو په قول ویلي چې تر اوسه پورې یې د 23 تنو مړې موندلې او د ډي این ای ازمایښت له مخې ورته څرګنده شوې چې د هغو په منځ کې 15 تنه افغانان دي او خپلو کورنیو ته یې سپارلې دي. د ځینو راپورونو له مخې د تهران په شمال کې د تېرې اونۍ په سیلابونو کې شاوخوا 200 تنه مړه شوي او یا هم بېدرکه شوي دي. د اوسپنې پټلۍ اداره 2.5 میلیارد افغانۍ عواید راټول کړي. د اوسپنې پټلۍ ادارې خپلې یوې کلنې لاسته راوړنې او راتلونکي پلانونو له رسنیو سره شریک کړل. د اوسپنې پټلۍ ادارې سرپرست ملا بخت الله شرافت وایي چې په تیر یو کال کې د اوسپنې پټلۍ ادارې تر 3.5 میلیونه میټریک ټنه ډېر انتقالات کړي او پر دغو پټلۍ یې له لېږ رالېږ څخه څه باندې 2.5 میلیارد افغانۍ عواید راټول کړي دي. د هغه په وینا که په هیواد کې د ریل پټلۍ چې له ترمز څخه تر پېښوره غځول کېږي پلي شي، د افغانستان د اقتصادي ودې لپاره ډېره مهمه ده. د نوموړي په خبره د دې پروژې ټولیز لګښت 4.5 میلیارد ډالر دی چې پر افغانستان او ازبکستان سربیره جنوبي او منځنۍ اسیا له ختیځې اروپا سره نښلوي. د نوموړي په وینا په حیرتان بندر کې د تخلیه او بارګیرۍ په برخه کې 300 کسانو ته کار زمینه هم برابره شوې ده. د الزواهری وژل کېدل. نیکی هیلی وایي له افغانستانه په وتلو د نړۍ امنیت خراب شوی. ملګرو ملتونو کې د امریکا پخوانی استازی له افغانستان څخه د امریکا پر وتلو نیوکه کړې او هغه یې د امریکایي سرتیرو پر مخ کلکه څپېړه بللې ده. ملګرو ملتونو کې د امریکا پخوانی استازی نیکی هیلی پنجشنبه د زمري پر 14مه له یوې رسنۍ سره په خبرو کې ویلي چې د بایډن ناوړه شاتګ نړۍ نام نه کړي. نوموړي ویلي له افغانستانه په وتلو په ځانګړي ډول له هغې وروسته چې لا هم القاعده په افغانستان کې شته، هر سرتیري ته چې خدمت یې کړی پر مخ یې درنه څپېړه ده. هیلی زیاته کړې د امریکا هیڅ کله نشي کولای طالبان په رسمیت وپیژني، د طالبانو مالی ملاتړ وکړي یا زموږ سترګې له سیمې لرې کړي. د پخوانۍ امریکایي ډیپلوماټي زیاته کړې ده چې پر الزواهری برید د دې ښکارندوی کوي چې پر جهادیانو باور ونه شي.
ناتو وایي له اوکراین ملاتړ مو اخلاقي مسؤلیت دی. د ناتو عمومي منشي ینس سټولنبرګ ویلي چې دا سازمان نه یوازې د روسیې د یرغل په مقابل کې د اوکراین د ملاتړ کولو مسؤلیت لري، بلکې تر څنګ یې د جګړې د پراخېدو مخه هم نیسي او داسې نه شي چې اوکراین دا یرغل د ناتو او روسیې په جګړې واوړي. سټولنبرګ په ناروې کې یوې غونډې ته وویل چې د اوکراین او د دې ولس سره ملاتړ کول د ناتو اخلاقي مسؤلیت دی. د ناتو سازمان په یوې اعلامیه کې چې د سټولنبرګ دا خبرې پکې نقل شوې ویلي چې که د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین په ګاونډي هیواد اوکراین په یرغل کې هغه څه ترلاسه کړي چې غواړي، نړۍ به لا ډېر خطرناک ځای شي. مسجد نبوي ته د سپکاوي په جرم شپږ تنه پاکستانیان په بند محکوم شول. په مدینه منوره کې مسجد نبوي ته د سپکاوي له امله د سعودي عربستان یوې محکمې شپږو تنو پاکستانیانو ته د بند سزا اورولې ده. د تیرې روژې میاشتې پر مهال کله چې د پاکستان لومړي وزیر شهباز شریف له یوه پلاوي سره مدینه منوره کې مسجد نبوي ته ولاړ، نو د عمران خان په مشرۍ د هغه سیاسي مخالفینو په مسجد کې دننه د هغه پر ضد نارې ووهلې او پر ځینو غړو یې ګزارونه هم کړي وه. د پاکستان جیو تلویزیون خبر ورکړی چې د سعودي عربستان یوې محکمې تر څو میاشتو بحثونو وروسته پر شپږو پاکستانیو وګړو یاد جرم ثابت کړ او ورته یې سزا واوروله. د راپور له مخې درېو پاکستانیانو ته د لسو کلونو، دریو نورو ته د اتو اتو کلونو بند سزا اورول شوې ده. سرچینې زیاته کړې ده چې محکمې یاد کسان په شل زره ریالو جرمانی هم محکوم کړي دي. ننګرهار کې یو کس خپل مور یو ورور وژلی او بل ورور یې ټپي کړی. ننګرهار کې یوې باوري سرچینې ویلي چې د دغه ولایت مرکز د جلال آباد ښار د درېیمې ناحیې اړوند د اربابانو سیمه کې یو کس خپل مور او یو ورور وژلی او بل ورور یې ټپي کړی دی. سرچینې د نوم نه ښودلو په شرط هشت زوب ورځپاڼې ته وویل چې دا پیښه پرون پنجشنبه د زمري پر 14 ماښام مهال شوې ده. سرچینې ویلي چې قاتل جواد نومېده او له پیښې وروسته یې له سیمې پخې سپکې کړي. د سرچینې په خبره پیښه د کورني تاوتریخوالي له کبله شوې ده. تر اوسه ننګرهار کې ځایي چارواکو څه نه دي ویلي. د هیواد په ځینو نورو سیمو کې هم د کورني تاوتریخوالي له کبله ورته پیښې شوي او خلک یې لامل اقتصادي ستونزې او غربت بولي. درنو لیدونکو، دا و د دې ساعت خبرونه. تر بیا او نورو خبرونو خدای مو سپارم. ښې شېبې ولرئ.